ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قرآن کریم در رب العالمین در طرفنا دخبل و بندگانو در اصلاح در پارا راغلے پورا او جامع کتاب دے او تاسو پائی باندے در علماء کرام و تفصیلی بیانات اغوار دل الله جل شانه دی دی علماء کرام دا خبری دا زمون دا ټولو په عملی جون کراولی زکه انسان چې دا سری په اورېدلو سره د جون کې بدلون ناراضی بلکې حقیقتا بدلون رازی نو دا پا عمل سر رازی چی دا یوی خبری فهم او پویا حاصل کی او بیای عمل کی راولی. قرآن کریم یو سل او سورل سورتنو باندی مشتمل عظیم کتاب دے او پائی کی علماء کرام لکی چشپگ اتیا پائے کے مکی سورتوں نے دی او اتیش پائے کے مدنی سورتوں نے دی پائے کی یوصل او دول سورتوں نے دعوے لیشوی دی نکم معلم یا معلمہ چاہی دا قرآن تعلیم ورکاو اغی دا دو سورتون مویلے شو خدا دا اغی زمو سر احسان دے چمنگے دی قرآن کریم پا اغا عظیم مجلس کے دزان سر شریک لو اللہ دے دا زمونگا او دائی او دا ٹولو دا نجات ذریعہ او گرزی وقت دا انتہائی مختصر دے او دا قرآن کریم ہر یو سورت دا خبل جامعیت دا وجینا زکج کتاب دا رب العالمین دے نوچی یو لفظ کے اون خلی نا یو لفظ دا ختم دلو لفظ نہیں او دا آئی وضاحت و تشریح بسنگ ختمشی زکا دا بندہ دا وس خبرن دا کلام دا رب العالمین دے او دا آئی وضاحت کون کی عباد بندگان دی او دا رب العالمین نا دعا کون چی ماتا دا دی دو سورتنو دے مختصر وقت کے دائی دا وضاحت کول توفیق را کی دا دو سورتنا بظاہر ہو وار دی دکا یول اس آیتنا دی دوار سورتنا کی
او حقیقت کې دا هر یو صورت پورا پورا جامعیت لري زکه دی دنیا کې او دی عالم کې چې څومره فتنه او شرونه دي دا یې ټول تعقب د دوه صورتونو کلی دی او یو یو فتنه باندې مستقل بابونه محدثینو مناقد کړی دي چې پای کې ډېر احادیث د رسول الله شته دي یو بنده دا غواړي چې الله ما دای شرونو نه دای فتنو نه بچ کی نو دا دو صورتونه دا اوای عملی کې او یقین ساتي پر رب العالمین باندې نو الله بنی دای ټول شرونو نه بچ کی د دې وجنه رسول الله فرمای دا دو صورتونه چې دي دا د سې چې ما تعوذ المتعوذون بمثلهما پنایي نه د حاصل کلی یو پنایي حاصلون کی څوک چې پنایي حاصلې په مثل د دې دو صورتونو باندې او بیا نبیم پنایی تا محتاجو د دیو جن عادت مبارکا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داو چې سحر بیم دادری سورتون لستل سورہ اخلاص سورہ فلق او سورہ ناس چې کلبو دکی دلو نهم بے لستل او عائشه صدیقه رضی اللہ عنہا چې زمون مور ده او لاس کې به چوک لاله پټول بدن می راخ کړ خو نبی صلی اللہ علیہ وسلم د جکما وحی کېدلا اول مخاطب د ای وحی رسول الله نو اول عامل د ای عمل کون کې رسول الله نبی ته الله تعالی فرمای دی خلق و تم داور سوت زدی و جن دوال سورتون کی قل رازی امام نے قیم رحم اللہ فرمائی چی امر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دار تبلیغ دا پار دے نبی تا چی اللہ امر کی قل نبی دا او آیا وایا سم معنا دا دی خلقو تم ورسوت چې خلق دیم دا بخبل عمل کې راولي د دیو جن موږ له رسول الله عمل خپل ول پکار دي چې موږ هم د شرونو او فتنو نه بچ شو صحابه کرامو د رسول الله اعمال خپل ول نو الله یې بچ ساتلو مونگا بم علا بچ پا دیکی گو چه در رسول اللہ طریقہ کار داغا عمل خپل کو زگا د فتنونا د بچاو واحد ذریعہ آئی یاد اللہ کتاب دے یاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سنت او داغا افعال دی رسول اللہ یوزل صحابہ کرام تو فرمائل ستکونو فتنن نزدې د ډېری سختې فتنې مخکار شي ډېری فتنې وای رسول الله ژوندې د صحابه کرامو تویسه تکونو فتنن صحابه کرام ورته ایم المخرج منها یا رسول الله اید الله رسولا منتدا دا اوا چې د دې فتنو نه د بچاو ذریعہ سده چې دای فتنو نه مونږ بچو
رسول الله ورد فرمائی دا اللہ کتاب قرآن کریم دا دا فتنون دا بچاو ذریعہ دا دا دید پارا من خپل تعلق دا اللہ دا کتاب سر مضبوط کو اور رسول اللہ فرمائی لیو چکل تاسو دا رب العالمین دا کتاب سر تعلق مضبوط کئی ندو بشارتن ورکلی دی ویلن تظلو ولن تحلکو بعدہو ابدا یو داری چی تاسو با گمراہ چردے نشئی دویم داری چی لن تحلکو بعدہو ابدا چی کل تاسو در رب العالمین کتاب بخپل عمل کے راوستو مضبطیا سرم راونیو نو چرد با تاسو حلاک نشئی دا دیو جن سوک دا غواری جزو گمراہ نشما او زدی حلاک نشما دا حلاکتون و عذابون نی بچ شما ناری دا خپل تعلق دا رب العالمین دا دی عظیم و مظلوم کتاب سر مضبوط کی دا کتاب دی دور کی مظلوم گرزی دلے دی بیا دی اول سورت کی یو صفت دا اللہ تلا دے یا رب الفلق او دا سلور و شرن نپنائی گختلے شوی دا یو عام شر دے او دری خاص شرن دی دی دویم سورت کی دری صفتنا دا اللہ را اوڑی دی چا رب دا خلقو دے بادشاہ دا خلقو دے معبود دا خلقو دے او دا یو شر نے پناہی گوخت لی دا چا شر دا شیطان دے او شیطان چا وسوسی اچون کے دے او بیا پٹیدن کے دے نو ٹولی نخ خبری شل لی سلور صفتنا دا اللہ شو سلور صفتنا رب الفلق رب الناس ملک الناس الہ الناس او پینزو شرن پنائیو تلی شویدہ چیو عام شر دے من شر ما خلق او سلور خصوصی شرن دی تو دی دوار سورتوں کی ٹولی نہ خبری شل دا سمرا سان دے خلقوی یر قرآن کریم گران دے دا گران مونگ تا دیو جن دے چی مونگ دیل اللہ سنو ورڑو نو ورنیز دیکی گو نو یعنی یو یو سورت یو یو سورت چی دائی دی یاد اولو تو کوشش کے نو پائے کہ اللہ جل شانو دیر صحیح ہی دی لکہ دی قرآن کریم اولنے سورت سورت الفاتحہ دا اور امام بیہقی شعب الایمان کے دا حسن بصری رحم اللہ نے روایت نقل کلے چی اللہ یو سلسلور کتابنا رانازل کلی دی اور دا ایتول علوم اللہ بسلور کی ہی تورا آیات کی زبور کی انجیل کی و قرآن کی او بیاد آئی طولو علوم چھرے نو دا اللہ جل شانو پو یو قرآن کی ہی دی بیاد طول قرآن کریم علوم چھرے نو دا وہ سورتنو کی چاہی دا حوامی میں سبع ویلے کی حامیم مومن دے سجدہ دا شورا دا زخرف دے دخان دے جاسیہ دا احقاف دے دا او سورتو ندی دی کہ اللہ ہی خیرے بیادائی ٹولو خلاصا انہ چوڑ چھرے رب العالمین دائی خیرے سورہ فاتحہ کے حسن بس رحم اللہ فرمائی وَمَنْ عَلِمَ تَفْسِيرَهَا کَانَكَ مَنْ عَلِمَا تَفْسِيرَا جَمِعَ كُتُبِ الْمُنَزَّلَا چاچی دا سورہ فاتحی تفسیر و وضاحت ازدک دا دسی دان لکا دچی دائی ٹولو کتابونو تفسیر ازدک لیں دیو سورہ فاتحہ زان پویا کتا
نو دا گرانم دے خو گرانم ندے گران دا دیو جی ندے چی من دی قرآن لرا وقت نور کو کنی دا دو سورتون سمرا آسان انداز سر چی دوار سورتون کی سلور صفتون دا اللہ دی او پینزو شرون لپنائی دا دا شن هر یو سورت کی سورہ بقرہ اوږد سورت دی زکا سکم دری سپارے تقریبا پائے ٹول سورت کی سلور خبر ذکر کئی دا اللہ توحید دا نبی رسالت جہاد او دا اللہ پلار کی خرچ کول رٹول سورت خلاصہ سلور خبر شو دا شن سورہ آل عمران دے نمونگ دے لارا وقت ورکو او دی دا درسونا دا عبس و بے پیدے نگڑو زکر دا قرآن حق یوازی دا دی الفاظ یاد اول ندی الفاظ یاد اول اغسم اول دا اول حق اخو تافورکا دا دی نورم دیر حق ندی پتی زان پو یا کول دا دو قرآن کریم حق دے اور امام نے کثیر دا حسن بصری رحم اللہ نا دا خبر نقل کلے اور حسن بصری رحم اللہ پتی باندی قسم خوری ویو اللہ ما تدبره بحفظ حروفه و اضاعت حدوده زما دی وی پر رب العالمین ماندی قسم وی چی دیو پا قرآن کریم کی تدبر نیکلے سوچو فکر نیکلے یوازی پا یاد اولو ددی الفاظو سرا او بزائے کولو ددی دو حکمنو سرا الفاظو تلاوتی کے یادیں ہو حکمنا دو قرآن کریم چی دے آزائے کے نبیہ حسنی بصری رحمہ اللہ وی حتی ان احدہم لیقول تردیج یو تن پائی کیو وی قرأت القرآن کلہ وی ما تو القرآن کریم علستو وما یرا القرآن لا فی خلقه ولا فی عمله قرآن ند پا اخلاقو کی حکاری و ند پا آمالو کی حکاری ند سنگا قرآن لستلے دے چی دد اخلاقی بدل نکلل دد آمالو کرداری بدل نکل معلومی کی دا چنی دے لستلے دا دیو جنا خطیب رحم اللہ دائیو رسالہ اقتضاء العلم العمل فائی کی دا فضیل ابن عیاض رحم اللہ نقل گئی وَيُنَزِّلُ الْقُرْآنَ لِلْعَمَلِ وَجَعَلُوا تِلَاوَتَهُ عَمَلًا فضیل ابن عیاض رحم اللہ فرمائی دا قرآن خو رب العالمین دا عمل دا پار را نازل کلے ہو او خلقو دا دی تلاوت یواز عملو گرزا صرف تلاوت تا عمل ہوئی نور کوشش نہ گئی نو چا فضیل ابن عیاض رحم اللہ تو ایک کیف العمل عمل با قرآن مانی سنگے فضیل ابن عیاض رحم اللہ وردوئی لیحلو حلالہو ویحرمو حرامہو ویأتمرو بأوامرہی وینتہو عن نواہیہی فقرآن باندی عمل اگا گرد دادے چکم سیزونا رب العالمین حرام کلی دی دائینا دازانو ساتی او کم شیچ اللہ حلال کلے دے آ حلال حلال اگنی دا قرآن چکم حکم ندین پائی باندی عمل کئی چکم انا قرآن منا کلی دانو دائینا زان اساتی پا قرآن عمل دادے او دا علکی کی چسو کے فویا حاصل کی او دی وقت کی چیو سڑے و عزت اللہ دا کتاب ننیم خبر دا یو لوی محروم و بدنصیب انسان دے زکر سمر اسباب و آلات رو دی دی چکم یو سیج لرو گتے و ارولی نتا تا دا آواز کئی چی پا قرآن زان پوئے گا لکا موبائل دے
تپائی کے ڈرامی فلمون نور سیزون آوری دو درسون دو قرآن کریم شروع دی دا پہ آو رکن ریڈو دے بھائی باننی میچونا ڈنگ ٹکور بلی او سیز پہ آوری تا پائی دو علماء کرام و درسون شروع دی دو قرآن کریم تفسیر شروع دے وضاحت دائی شروع دے تا دا آواز کئی چر دی عبس و بے فیدی کارو نزانو ساتا دو قرآن یو آواز تا در او رسید و پائی باندی زان پوئے کا سپیکر و باندی آوازو ندی او دا آواز شرے دا زمون زیمواری دا چی منگے ورس امت تا دا کم خلق چی لگیا دے نو دا اوزگار ندے خود دی دا زان لے او زیمواری لرے کول غواری جز سبالت رب العالمین پا دربار کی شرمیندہ اولاد نیم چی رب العالمین نانا تپوسو کی چی ما خو تا تا دو قرآن فهم و پویدن نصیب کلیو آیا تا دا خلق در سولے و کنو در سولے دا دیو جن رسول اللہ دو قرآن در سولو دو پار شپا او رضی و کلیو امام بخاری دا عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ رواد نقل کلی دے نو چکم خلق زانتا دا رسول اللہ وارثان ہوئی علماء زانتا ہوئی دائیم دا زیمواری دا چی نور کارون پریدی دی قرآن تا توجہ کی او دا خلقو تا رسی معاشرہ با قرآن خیستکی گی زکا قرآن دا برکت کتاب دے دا اتفاق کتاب دے دا اتحاد کتاب دے کہ یسو کوئی چھے علماء کے ہو زیاد اختلافات دی یو اختلاف دے و یو افتراق دے اختلاف دا منع نہ دے دا دا عالم حق دے چھے بدلیل سلے اختلاف ہو کی یو مسئلہ کی و اختلاف حد افتراق اور ڈلبازی یو پارٹی بازی ترسول دا منع دی دا دیو جن اللہ دا اختلاف نہ منع کئی اللہ چھ منع کئین ولا تفرقو افتراق مکوئی تاسو سورہ آل عمران یو سلدریم آیت کی اللہ اول ترغیب ورکی واتسمو بحبل اللہ جمیع اے خلقو درب العالمین پا کتاب بندی منگولے اولگوئی ٹولو ٹول کلک شئی درب العالمین پا دی کتاب بورے اور پسی اللہ منع کئین ولا تفرقو تاسو جدا کی گئی ماں آن جدا شوی سوکو نا یو سلسلو رمایت دو سورہ آل عمران کے تدائی وضاحت کی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا پشان نئی خلق باننے مکے گئی چاہیی تفرق کلے اور ڈلبازی کلے وان آن سوکو یہودو نصارو بیدین خلقو نا اتفاق رازی در رب العالمین پا کتاب مان دی اور نبی تو اللہ ہوئی داور سوات قل امر تکی نبی تم پنای غوالا ذکر شروع ندی امت تم داور سوات جتا سم دوائی قل اعوذ برب الفلق وائزو پنای غوال ما پا رب چا رب دخ کارک اولو دے رب دش لولو دے سورہ انام پینزہ نوی و شبگ نوی آیت کے دی وضاحت رانگ لے دے چھے فالق الحب و النوا اغزان چھے اڈو کے او دانہ ہو چھے او دائین تیغ راو خیجے او اغزان تو چھے فالق الاسباہ دے او تیاری تورتمونا دشبی آ ختم کے او پائی بسے رنائی دا سبار راو لی او دی صفت دو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورکی دائی تا دعوت ورکون کی تا تیتنا امید اکی گم زک اللہ دا سی کولیشی چی تیغ دا یو دانی نراو خیجی یو بٹے دا یو بمبتینا یو اڈوکینا یو ونا رازرغن کیا پاول اور ازباندی میں ودار جوڑا کی دا اللہ کولیشی
ودس كاين عدد ينادي دارنگی اللہ چی تیاری او تور تمن ختمی نو دسی نگی زیو دم نور راو خیجی حال داری چی اللہ را خیجو لیشی اللہ بدیم قادر دی چرشپی بدیم منس کی نور راو خیجی ونی را خیجی آ تیارو تور تم دار رو رو ختمی رنائی رازی صبح صادق راو خیجی بیا پائی بس رو رو دارنائی سیوا کی تردی چنور راو خیجی نو دائی تا دعوت ورکن کی تا مسلی بیانون کی تا تسلی ورکن تیتا مسلہ بیانو دا تیاری تور دمونا دا با رو رو ختمی گی رو رو بختمی آخر کی با مکمل رنا راشی آر رنا بسید رب العالمین دا دی عظیم کتاب بی دا اللہ دا دین بی ولی زمون دین چلے نو دا ٹول پر ٹول باندے رنا دا او دین دا اللہ چلے نو آدسن عبارت دے دا دی قرآن عبارت دے دا حدیث و دا رسول اللہ عبارت دے او رسول اللہ فرمائے لیو ترکتکم علی الملت البیضائی ما پرکی ہوئی تاسو با دین باندی چا دین گورا تک سپین دین دے خیستہ دین لے تک سپین دین دے اگا سپین دین با پدی پورا دنیا باندی اللہ راضی چتر دید پارا کوشش شروع کی نو رو رو با دارانا خوریگی او دا تور تمنو تیاری و جہالتون دا بختمیگی لگا دا مشران سپنگیری دی تخبت رچی دی زمون پا علاقہ کی چی دا دا مسلمانانو علاقہ زکا منگ دا نیکونو نا مسلمانان را روانیو خو سمرا رسمونو سمرا رواجونو سمرا گندہ عقائدو سمرا گندہ آمالو او کول بم دا سیزون منگ دا مولانو آر رسمون ختم شو بدعات ختم شو رواجون ختم شو آغا بیدینی ختم شو آغا شرکیات ختم شو پتس سر ختم شو در رب العالمین پدی کتاب سر لگ لگ پاتی دی ناغبم ختم شی کرن خوزمان مشرانو حمد نو بیللے آئی بکانو اشتل شویو آئی تا کنزل شویو آئی تا بدر دویل شویو آئی تا سپک قتل شویو آئی تا کورن نویستل شویو آئی کورن سیزل شویو پائی بس اللہ کری شویو آئی تا دمکیانی ورکل شویو و آئی مشرانو اغ شویو خو آئی حمد نو پریخے نمو بیم نپریدو کر نو چاہی ختم کلی دی سب اللہ زمان دو وجینا ختم کی کر او دا بکی کی بخلا را قلا دستنا پنائی غوارا من شر ما خلق دشر دا ارہ و سیجنا چاگو پیدا کلی دی دا وڑا جملہ دا خودی تا جملہ وی لیکی دا جوامع الکلم نا مانا جامع کلمات والا جملہ دا زکا شر یو لفظ راوڑے دے خو احادیث رسول اللہ کی سوچو کی رسول اللہ دا یو شر نپنائی اوہ ترے دا ابل اورزمہ اعوذ باللہ درس کرالا نو احادیث رسول اللہ کی ما شمارل سلور پنزو سیزن دا سی دی چھ رسول اللہ دا این پنائی اوہ ترے دا سلور پنزو او ہر یو شے بخبل زیبان دی دیر ناکار شر دی اس تو اگا دو آگانی نشی آدھا ہو لے او زیم نشم ہوئے لے زکر ٹول ٹیم ہم شپک منٹ پاتی دی خدا یو ٹکیشی آدھا ہو لے چی من شر ری ما خلق اللہ مندائی ٹولو شرن نا پنائی غوارو چی سمنا شرن نا تا پیدا کلی دی یا ایت پیدا کے زکر شرونم دا اللہ دا طرف نا پیدا کی گی او خیرم طول دا اللہ پلاس کی دی سورہ آل عمران شپگشتم آیت کے اللہ فرمائی لیو
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. الله مونږ د ټولو شرونو نه بچ کې زګه ټول شرونه چې دي هغه هم ستا په لاس کې دي نو ټول خیرونه هم ستا په لاس کې دي. الله څومره خیرونه چې تا پیدا کړي دي نو ټول مونږ ته را نصیب کا او څومره شرونه چې تا پیدا کړي یې ته پیدا کې یا الله مونږ ټول دای نه بچ کړه زګد اخیری دور فتنی دا ډیر ناکاره فتنی دی. صحابه کرام دا رسول الله فرمایل چې اخیر وقت کې به دا فتنی دومره ډیر شي لکه څنګه چې د تورتم شپې یو حصه تورتم شپه دا پای کې تراوځي نو دا خپل ګوته نشي لیدلې داسې به دا فتنی ډیر شي او دا به هغه دور وي. رسول الله فرمایي یصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. سحر به سړی مسلمان وي ماښام به کافر وي ماښام به سړی مسلمان وي سحر به کافر وي. سحر ما د کلمه ویلی وی او رسوله اشهد ان محمد رسول الله دا کلمات بداوی خلبان به ودا کلمه وی او حقیقت کی بعد دا ایمان والا نه یصبح کافرا ایمان نو خلاص وی ما خام بدا کلمه وی مؤمن بوی خو چې سحر را پاسی نو د ایمان نو خلاص وی. او دا به داسې دور وي یبیو احدهم دینه بعرض من الدنیا چې خرڅی به یو سړی پای کې هغه خپل ایمان لرا خپل دین لرا پس معمولی سامان معمولی پیسو ټکو د دنیا باندې دته یو څو روپۍ یو څو څیزونه د دنیا میلاو شي اگر که دا به ایمان نه خلاص شي. دا شرونه څه پیدا شوي دي که څوک وایي چې دا څنګه چلوئ سحر به مؤمن وي او ماښام به کافر وي یا به ماښام مؤمن وي او سحر به کافر وي. لنډه یو جزیه یو مسله به ورله ووایو چې دا حدیث سمجھ کې راشي. ماښام یو سړی دی مونځ یې کړی د ماښام نه یې کړی د ماخوستن نه یې کړی او چې کله دا سملاسته او دا شی یې راواخیسته او کمبل یې په ځان را واچو په یو مسلمان پسې د یو د بیدینۍ خبره وکړله د هغه ښځه یاد کړله د هغه لور یاد کړله یو مسلمان یې یاد کړ او د ده دا بیزتی د حلاله وګڼله د مسلمان بیزتی د مسلمان بیزتی حلاله ګڼل دا کفر دی په دې سړی کافر کېږي نو دا خو ځان خبر نه دی د مسلمان بی عزتی کول دا ګناه ده خو د ده بی عزتی حلاله ګڼل دا کفر دی. اوس دا خو پروت چې دی نو په طلایي کې پروت دی کمبل یې به ځان کلی د ماخوستن لمونځ یې کلی دی آیت الکرسی یې ویلې اخري سورتونه یې هم ویلې خو د هغې نه وروسته چې دی نو دغه څیز راواخیسته او په دې د یو مسلمان بی عزتی وکړله او د دې مسلمان بی عزتی د جایز او حلاله وګڼله نو استخفاف د عزت د مسلمان دا کفر دی. ولی رسول الله فرمایلی وی کل المسلم علی المسلم حرام ماله و عرضه و دمه. هر یو مسلمان په بل مسلمان باندې حرام نه چې د وینه توی کی د مسلمان وینه تو یول دا حرام د مسلمان مال اخستل دا حرام د مسلمان بی عزتی کول دام حرام. او رسول الله ورته ناکار سود وی ان ارب الربا الاستطاله فی عرض المسلم. رسول الله وی ناکار او بدترین سود دار اجری او مسلمان عزت تلا سرغت کی مونږ دا گناه کو دی گناه ته مونږ گناه نه وایو ګره
گناہ کول دا ځان له جرم دی، خو گناہ گناہ نه ګڼل یا په گناہ باندې فخر کول دا سړی الله معاف کوي نه. ولی رسول الله فرمایلی حدیث کې راځي چې زما ټول امت به الله معاف کوي، خو مجاهر به الله نه معاف کوي. مجاهر څوک دی؟ د شپې د یو ګناه کلی ده، سحر را پاسېده ملګرو ته یا فلان فعلت البارحة کذا و کذا، بیگا شپه ما دا ګناه وکړله، دا ګناه مې وکړله، دا مې وکړله. رسول الله فرمایي دا امت به الله معاف کوي، خو دغه سړی چې د دا ګناه د فخري په طور باندې ذکر کړل چې بیگا شپه ما داسې وکړله، داسې مې وکړله، داسې مې وکړله، د ده بخشش الله ګوره نه کوي، د الله نه معاف کوي. نو دا شر نه دی، ګناه مونږ کوو او ګناه ته ګناه نه وایو، بیدینی کوو، بیدینی مونږ ته په نظر باندې نه راځي. او کله چې یو سړی د ګناه ګناه ښکاره نه شي، نو الله ده ته توفیق د توبې هم نه ورکوي. بیا علما کرام د بدعت د نه معاف کیدلو وجه دغه لیکي چې بدعت الله د دې وجه نه معاف کوي چې بدعت کوونکي ته دا بدعت ګناه نه ښکاري. نو چې کله ورته ګناه نه ښکاري، نو الله توفیق د توبې هم نه ورکوي. دا دویم شر، د شر د تیارې نه کله چې راوغوړېږي، تورتم شي، تیاره ولګېږي، نو دې کې هم شریان راخورېږي. شریانو کې شیطانان راخورېږي، زناور راخورېږي تورتم لګېدلو سره. ځکه امام بخاری حدیث راوړی دی چې کله د ماښام تیاره ولګېږي، نو شیطانان راخواره شي. و شیطان یو مستاق چې دی نو خو ابلیس دی. تفسیری خازن کې وایي شیطان یوازې هغه ته نه ویلې کې الشیطانو کل آتن عادن، هر هغه څوک او هر هغه شی چې د حد نه تجاوز کوونکی دی، که هغه انسان دی نو ده ته هم شیطان ویلې کېږي. سرکش شو، ځکه سوری انعام یو سل دولسم آیت کې الله دا ویلی دی چې انسانانو کې شیطانان شته دی، او دا د حق پرستو په خلاف کې پروپیګنډا هم کوي، د هر نبی په خلاف کې. وکذالک جعلنا لکل نبی عدوا شیاطین الانس والجن یوحی بعضهم الی بعض زخرف القول غرورا. او الته امام نصفی تفسیر مدارک کې د مالک بن دینار رحم الله نے نقل کرے، امام زمخشری تفسیر کشاب کے مالک بن دینار وئی وئی ما تا دا شیطانان دا انسانانو دا پیریانو دا حاضری گی، او دا شیطانان دا انسانانو سکی یجرنی الی المعاصی عیانا، چی ما گناونو ترا کائی کارا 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 را تا دا گناہ دعوت را کئی. نو بس سوک چی تا تا دا گناہ دعوت در کئی، نو پا دیبان دی پویشا چی بس دا دا انسانانو شیطان دے. دا منز وقت کی چی طویل چی رازا مڑا چکر بولگ رستو بسکو، پیشا دا شیطان دے خو شکلی دا انسان دے. دی روجا کی گنا ماخام دا ماخستان دا تراو وقت شی، ال دا تراوی ادری گی دا وی مڑا پریدوی سنت دی، سنت عمل چی پریدی، د دین وړو کی خبره جسپ کګنی، نو بیا بغاټه پرې دی، بیا به پای بس غاټه پرې دی، بیا به پای بس غاټه پرې دی، اخیری انجام بداشی چې په کفر کې به مبتلا شي. لکه تفسیر نظم الدرر پای کې وایي منیب دولیا به ترک المستحبات، او څوک چې پاغ دا ابتلا وشول چې ردن هغه کارونه پاتې کیږي کوم چې رسول الله خوښ کړي دي. رسول الله کلی دي مستحب کارونه دي، سنت کارونه دي، نو ابتلیا به ترک الواجبات، د دنه به بیا واجب اعمال پاتې کیږي. بیا وی من ابتلیا به ترک الواجبات، ابتلیا به ترک الفرائض، د چانه چې واجب پاتې شو دا به بیا فرائض فری دي، فرضي حکمونه به فری دي.
او د چانه چې فرضي پادشونو په بدد کفر یې راځه نو ماخان تیارو تور دم جو لګي شیطان امر اخوارشی نو تد اوایا الله و ایدای شرن نو بچ کئ وامن شر النفاثات فی العقد د شر د پکو کون کو نه بغټو کی دا دریم شر دی جادوگر دی کوډګر دی دایم ډیر ناکار شر دی کته یی چې دای ز شر دی او جادو کون کی کم دی امام نسائی حدیث راوڑی رسول اللہ فرمائی من عقد عقدۃ ثم نفث فیها فقد سحر اغسو گو چاچ یو غوٹا واچلنا غوٹا یو تار تا یو غوٹا واچلنا یا بل یو سیستا یو غوٹا واچلنا ثم نفث فیها بیا رسول اللہ فرمائی دپا دغا غوٹا کی پوکیو کو نبقد سحرا دی سڑی سحرا و جادو کو ومن سحرا فقد اشرکا او چاچی سحرا و جادو کو ندگورا دللا سر شریک جوڑ کو او چاچی دللا سر شریک جوڑ کو نصر ایمائی دا کیوئی ومن یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ چاچی دللا سر شریک جوڑ کو نباق جنت بندے لکه په خو باندې بندونه کېدل کنه دا په خولي بندې دا شيري بندې دا دیشي بندې وایله به دا غټي ورکولې دا کوم ځای راغلي دم شتا شريعت کې خدغه شي نشته یا اوس دی دور کې لکه مونږ دی مولانو ځان بیات یو کاروبار شروع کړل مولا چې اوزگار شي نو دای ټول کار د تعویزونه شي او خزي چې دای نه دروپو په ګټلو خو څه خوله نه وتی ګن چې پیټه چوت کلی دی یا بل یو درون کار کلی دی سړی غریبان چې نو درانه درانه پیټی چوتای ګرانی ګرانی مزدورۍ کوي خو اخو رضانه نه دی خبر چې دی خزي هلته په کور کې بل شی شروع کلی دی چې څوک سپېړه قدرې ورکي ترخه خبره قدرې وکړي و یاره چا څه شی کلی دي چا څه شی کلی خو دې در باندې کلی دي جبې کنه دې له لږ صبر ورکې چانس نه دي کلی او مولا مورته وایي پتا باندې و چا څه کلی دي آو څه شی دی وي پټ تعویزونه دي سو ورځې کې براوزي یو درې ورځې پې لګي خرچه به سو ناراضي نوې زما سره اوایي مخلوق دی غیر او باسي اوایي مخلوق څه شی دی پیریان دي ښا پیریان دي وې دونه دونه روپۍ اخلي پیریان بروپو سکے د پیریان خوراک چی دینو آخو دیر گندہ گندہ سیزو نا خوری با لکا اڈو کی باندی استنجا کول دامن جی اڈو کے دی وقت وقت تیتاو خوڑا اڈو کے دی گزار کو نو پتگی کہ من راغلی دا چی دی باندی تو استنجا مکو ولی رسول اللہ فرمائلی دی چی دا د پیریان خوراک دی پیران دغشے خوری او بیا مرګری کیږي مور سره دونه بے وقوفه پیریانی چاچر ته تعویزونو پسې ګرځي چې کوم ځای چاخه کلی دي نو دی بے خور کې د امریکې سفارت خانه ده هلته ولې نه ورځي چې دونه دونه ډالرې دې راوباسي دا پاکستان مالدار کی او دی ملالم یو ګیډه ورګي چې بستم دا مردارې پرې ده کنه خلکو عقیدې مو بربادوا د چا چې دا عقیده چی پیرے بغیب پوئی گی یا خا پیرے بغیب پوئی گی دا پدی عقیدہ کافر دے کفر یو پر بغیب نبیم نپوئی گی ولیم نپوئی گی ملائکم نپوئی گی پیریانم نپوئی گی انسانانم نپوئی گی او دا قرآن کریم نصوص پدی دلالت کے سورہ جن مستقل سورت دے سورت الجن پائی کہ اللہ ددئی پیریانو خبر ایران قل کلی دی اغي وی وانا لا ندری اشر اريد بمن في الارض ام اراد بهم ربهم رشدا مون ته پتہ نشته علم را نشته الله پیغمبر دنیا ترا لګلې خو پیریانو ته دې پتہ نشته چې دنیا ته پیغمبر راغلې نخپل جماعتونه خوار کلی دی تاسو وګرځئ
چې تاسو چلو شو به باندې زولګي د اسمانونو ته بختل اوس نشو ختل نو سوره احقاف کې الله خپل نبی ته فرمایي و ایس صرفنا الیک نفر من الجن یستمعون القران فلما حضروه قالوا انصتوا چې اغزه درانی زوی شو نو یو بل دوی چپ شئ نو چې قران یې واورېد نو دا هغه انقلابي کتاب دی چې د دې د وجې نه په موږ باندې بندیز لګېدلی دی نو په خپله مې ایمان راوړو بیا قوم ته واپس شو یا قومنا عجیبو داعی الله اے زموږ قومه تاسو د الله د دې داعی خبره ومنئ دا تاسو چې څه ته رابلي یا قومنا عجیبو داعی الله اے د دې وجې نه دا خپلې پیسې ګوره په دې سیزونو مه خرابوئ بس څه چې کېږي دا ټول ګوره الله کوي ټول الله کوي عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ تو رسول اللہ فرمائی لیو مشکات حدیث راوڑی وی ابن عباس وعلم ان الامت لو اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك دا عباس بچوڑیا پدی باندے پویشا چی دا ٹول امت راجمشی پدی باندے چی تا تا سلگا شان فیدر رسول غواڑی نو در نیشی در رسولے نیشی در رسولے ہاں اغب در رسی چی اللہ کم مقرر کلی او بیا ورته ای عالم ان الامه لو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضرونك الا بشيء قد كتبه الله لك دا عباس بچوڑیا پا دی باندے پویشا کدا ٹول امت را جمشی دی تا تا یو ضرر رسول غواڑی او اللہ نغواڑی نو دا ٹول امت دا تا اغ ضرر نشید رسول سا مصیبت تکلیف را رہے نو یا خو اللہ ستا گناہونا ماب کول غواڑی دکہ حدیث کے راغلی دی چکم مصیبت بندت اور رسی اللہ اور سر گناہونا ماب کئی حتی شوکتا یو شاک کوها یا تو شاک کوها تردی چی دیو سڑی پا دی خپا کی بدن کی غنہ ماتشی پا دیم اللہ گناہونا ماب کئی پا غنہ باندی نو خپلی پیسی دا مزا ہے کول زان پا خپل دموئی کنا پا خپل ازان دا مول کہ نور یو شیم چاہتا نئی یاد نو سورة الفاتحہ خو یاد دکن الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا تستو یاد دا تستو یاد دا سورة الفاتحہ اشتے ہوا ہے کن مرنو بیتا یاد بیا ولی گرزی دی کلو بکلو باندی دا دی ببارکی خو حدیث دو رسول اللہ راغلے امام بحقی شعب الایمان کے وئی مرسل روایت راوڑی فی الفاتحة شفاء من کل دا و سورہ فاتحہ کے اللہ دا ہری بیماری علاجی شید جی سمرا بیماری دی نو دائی طول علاج بسورہ فاتحہ کے دی نو تاستا یاد دا کن نو زن پہ بخپل دموی سیدہ مولان دا کار نمو باسے او زانم پہ دکار نمو باسے دکا کم خد جی کور کارون اسٹڑی کی پیدا دم لبلارش پلانکہ مولی سے بمدم کی او مولا ملتا ڈاڑا چلی او زنے اوپ کے بلد طریقہ ایجاد کلی یو ایو تو ای دی پلا سر لاس کے دو بلا بلی تو بلا بلی تو حلوم مجار را دا سب سزا پر یو چوخ اوشی نپائی نور پخ پلا ٹومیٹا کوش یا موبائل بانی دمو نہ کئی پخ پل ازان دمو ہوئی روپی پا مردار اوگٹی دروغ رشتیا دی تنگو رئی دوکو پرادون تنگو رئی نا اللہ ای دن بیا پا دغا مردار لار بانی بوزی دائی پا گٹلو کیم احتیاط کوئی نو پا لگاولو کیم احتیاط کوئی گن او دکور واقعی دی زان نا جوڑ کر زان نا پخپل واقعی شتا نو خدا و بیا دکور واقعی اغین واقعی جوڑا شی سڑے چی خبری کی دکور نا ای کنگال کلے کنگالی رسول اللہ فرمائی لی آقون چرت نشی کامیابی دلے دبخاری حدیث دے چی رکم چام مشری خزا کئی
سړی د مشرین الله سوینزل دی لاس تری د غړی بځه بنگړی واچي او ام ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين او دا ډیر ناکار شر دی ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د گینګر ناکل چې گینخ کارا کئ گینا دام ډیر لوی شر دی او زمون کورونه چې وران دي محلات وران دي کلی وران دي علاقه ورانه ده د حسد د وجې نه که څوک چې حسد څه ګناه ده حسد دومره ګناه ده چې د حسدګر په تقدیر ایمان نشته دی دا تقدیر نه مني حال دا ته چې امانتو بالله وې امانتو بالله وې نو پای کې یو داشته دی که نه چې زما په تقدیر ایمان دی که خیر دی او که شر دی دا ټول د الله له طرف نه دی ستا په نصیب کې چې څه لیکل شوي دي بس هغه تا ته میلاویږي او دا نصیب دی اوس نه دی لیکل شوی رسول الله فرمایي ان الله كتب مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسين الف سنه الله دا تقديرونه د خلقو لیکلي دي د دې اسمانونو د ځمکو د پیدایش نه پنځوس زره کاله مخکې پنځوس زره کاله مخکې د دې وجې نه د قرآن یو آیت چې ولولې نو حسد به پرېږدي حسد او کینه به پرېږدي حاتم اسم رحم الله فرمائی رأیت الناس يتحاسدون فيما بينهم و عزت دي خلق تو گورما نو بس یو د یو سره حسد دیو کینه دا او بغز دی ټول ورځ دادی پلانکی دا او کله پلانکی سره دادی په بل چا با سن دی نو ی فقرات قول الله عز وجل ما رب العالمین په کتاب کې یو قول الستلو او سوچ الله فرمائی نحن قسمنا بينهم معيشتهم الله ی د دې په منځ کې دا تقسیم ما کله سوک میں مالدار پیدا کرے نو سوک میں غریب چال میں اولاد ور کرے نو چال میں ندے ور کرے نو ای فترکت الحسد لاجل قول اللہ عز و جل بس شما دا آیت اولست اللونو دا ای ورزی نمی حسد پری ہو دی وجی نمون کخپل کلو کی اتفاق اتحاد غواړو نو حسد او کی ندی پری دو دیر گندہ مرض دے رسول الله فرمایلی او حدیث د زبیر رضی الله عنه په نقل راځي او دا د پخوانو امتونو بیماری ده د پخوانو امتونو بیماری حسد او بغض ده د دې وجې نه مونږ اتفاق غواړو او د الله کتاب زمونږ د اتفاق مطالبه کوي واعتصموا بحبل الله جميعا او امید دې چې تاسو مم اتفاق غواړئ ولیک اتفاق نه د یو مسلمان د بل مسلمان سره خبرې نشته دی نو د علی رضی الله عنه په نقل حدیث راځي چې الله ټول خلق معاف کړي خو درې قسمه خلق پای کې نه معاف کړي یو پای کې چې اخ بل ولی کټ کون کې د مسلمان سره تعلق کټ کون کې نو اگر که تو روجی ہونی سے اگر که تو دو قرآن تلاوت دو کے اگر که تو نفلو نہ کے اگر که تو دعا گانی کے خو اللہ دی گورن معاف کی تعلق دی ختم کلے مسلمان سرا ولی رسول اللہ فرمائے لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث دی یو مسلمان دا بار دا جائز ننی چې بل مسلمان دا پری دی درے و رزی اللہ دی نماف کی دا دی وجنی دا حسدون و کینی و بغزون و پری دو رون رون شو کی گو بکنو کی گو تیم ختم دے بس کو خو کی گو بدا اللہ با کتاب بانی رون رون کن تول با کی کن چی سو کوئی چی بس زما تعلق دا تعلق زب حال کوم دا اللہ دا کتاب دا وجنا دا دا رب العالمین کتاب دے او دا مونگا تا گورا وئی چی مسلمان دا مسلمان رور دے سورہ حجرات کے وئی حدیث دا رسول اللہ مونگتا وئی مسلمان دا مسلمان رور دے نو مسلمان چی دا مسلمان رور دے نو رسول اللہ وئی بیزتا کئی بینو